راځو بسم الله الرحمن الرحیم درسم زه راځم ورته ګورئ دې ځای څخه بیرته اکسل راپورته کوم چې کلمې راپورته کوي په تېر درس کې ورته ګورم موږ د دې ځای څخه دې ځای پورې دا ټول تشکیل وموایو صحیح شو اوس راځو ورته ګورئ دې ته دا چې دی د دا ځای څخه راسي تر دې ځای پورې دا ټوله که دا یو دانه زده کړئ په ټولو خپله سره خلاص شي چې دا څه کار کوي صحیح شو اوس دلته لیکلي ورته ګورئ مینې وایي فرام اکسس دلته لیکلي فرام ویب دی فرام ټکسټ دی راسه ورته ګوره فرام ادر سورس صحیح شو معنا نور ورته ګوره پروګرامونه دي دا ورته ګوره وینې کیوري ده دلته ورته ګوره چې ورته ګوره نیو کیوري ده فارم ټیبل دی سیس ورته ګوره عموما دا ټول کار کوي کار یې څه شی کار یې دا دی وایي وایي که ته وغواړې چې د اکسل سره بل پروګرام کنیکشن یې عموما ورته ګوره دا چې کېږي کار کوي اوس مثلا زه راځم ورته ګوره دلته کلیک پر کوم اکسل را خلاصوم چې کله مې را خلاص کړې راځم ورته ګوره دې ځای څخه زه پر ډیسکټاپ باندې کلیک کوم چې کله کلیک وکړم سیسو د دغه نامه باندې ورته ګوره دلته چې کریټ کوي چې کریټ کوي سیسو دا راغلی درته اوس که زه راسم ورته ګوره وینې دې ځای څخه زه دلته ورته لیکم چې نیم دی او راځم ورته ګوره دې ځای څخه ورته لیکم چې جاب دی او د دې ځای څخه جاب دی سیسو او د دې ځای څخه ورته لیکم چې سالري ده سالري مې انتخاب کړ سیسو دا راځي زه راځم ورته ګوره د چې کوم ثبتوم یې سیو صحیح شو صحیح شو اوس زه راځم ورته ګوره دلته یو څو نومان راچوم چې مثلا نوم دی څوک دی خان دی دی چې دی مثلا ډاکټر دی او دا سالري ده او دلته راځم علي دی ډاکټر دی دا سالري ده او دلته ورته لیکم چې ګل دی ډاکټر دی دا چې سالري غني دی ډاکټر دی دا سالري ده سیسو دا مو ولیکل چې کله دې ولیکل راځم ورته ګوره دې ځای کې څه ده چې کوم ختموم یې چې ختم دې کوي سیسو اوس زه راځم ورته ګوره مینې دې ځای څخه دا ډیټابیس دی سیسو اوس دغه زه اخلم د دغه اکسل سره چې کوم لینک کوم یې نو راځم ورته ګوره چې لیکلي دي فرام اکسس پر دې باندې به کلیک وکړې چې کله یې کلیک وکړې اوس وایي دا چیرې پروت دی نو زه هم یاد چیرې پروت دی پر ډیسکټاپ باندې پروت دی دا اکسس دی سیسو پر دې باندې کلیک کوم راځم ورته ګوره اوپن یې کړه چې اوپن یې کړه سیسو دا راغلی درته به دلته چې ښه اوکې که سیسو چې اوکې دي کې ورته ګوره هغه لیکنه ټول چې څو درته راغلی اوس راځم ورته ګوره کنټرول اس دا اکسل هم چې کوم ثبتوم یې پر دغه ډیسکټاپ باندې کې ډیسکټاپ سره کې کیبل ځای سره کې مشکل نه لري سیسو راځم ثبتوم یې ورته لیکم چې د چا په نامه باندې مثلا د ګل په نامه باندې ثبت مې کړی سیسو دا دې ثبت شو یو نوم مې ولا ورکړي چې هر نوم یې سیسو زه به راسم دلته به پر ډیسکټاپ باندې هم ثبتوم د چا په نامه باندې مثلا دغه دې په نامه باندې سیسو دا چې ښه ثبت یې کړه یس یې کړه سیسو چې یس کې ثبت شو اوس د دې څخه وځم اوس موږ سره یو دا ډیټابیس دی بل چې دی د اکسل سپریډ شیټ دی په دې کې چې زه هر څه لیکنه کوم سیسو دلته هغه دلته چې کېږي حساب کېږي اوس که زه راسم ورته ګوره دا راخلاص کړم چې کله دې راخلاص کړي سیسو زه راځم ورته ګوره وینې دې ځای کې په دې باندې کلیک کوم چې کله کلیک وکړي دا به درته راسي اوس زه راځم ورته ګوره په دې ځای کې ورته لیکم چې یو نوم چې څوک دی عبدالله دی او دا مثلا چې دی ډاکټر دی او دا ورته ګوره مینې چې دی عموما ماشا کې دی سیسو چې کوم یو دی دا ماشا دی او راځم ورته ګوره په دې ځای کې ورته لیکم چې یو نوم ورته ورکوم چې احمد دی او دا مثلا چې دی ډاکټر دی دا چې دی عمومي ماشا کې دی دغه اکثره وخت په اکسس کې چې دی ماشا په پښتو کې لیکل کېږي سیسو دا یو عمومي ماشا دی سیسو څو نفر یې وراچوم دا نفر یې وراچوم سیسو دا د عبدالله نوم خراب شوی دی دا به سم کړمه دا دی اوس نو زه راځم ورته ګوره دا هم ثبتوم چې ثبت یې کړه سیسو راځم ورته ګوره دا منځه باسم اوس راځم ورته ګوره اکسل راخلاصوم چې کله مې راخلاص کړي سیسو دا راغلی درته چې کله راغلی سیسو زه راځم ورته ګوره دلته درېږم چې ودرېدلم دلته راځم ورته ګوره پر ډیټا باندې کلیک کوم چې کله یې پر ډیټا باندې کلیک وکړئ زه اوس وایم یار په هغه اکسل کې چې ما کومه لیکنه کړې هغه دلته راپورته شي نو چې هلته یې کړې اوس یې دلته راپورته کوې نو راباسي ورته ګوره دلته ریفرش باندې کلیک وکړه سیسو چې کله چې راسي ورته ګوره ریفرش آل باندې پر دې باندې کلیک وکړه ورته ګوره مینې هغه لیکنه چې شي درته راپورته به شي اوس دغه اکسس چې دی د دغه اکسل سره چې څو کنیکشن شو کنیکټ شو چې هر څه اضافه توب هلته پکښې کوي لیکنه پکښې کوي د سره چې دی عمومي کنیکشن دی اوس که زه راسم ورته ګوره دې څخه بېرته وځم دا یم به ورته ورته ګوره دا مې چې کوي سیو یې کوي راځم ورته ګوره ډیټابیس راخلاصوم چې کله مې راخلاص کړې راځم ورته ګوره دلته کلیک پر کوم دلته راځم ورته ګوره یو نوم ورته انتخابوم چې دی مثلا غني دی دی چې دی مثلا ډاکټر دی او دا چې دی مثلا عمومي ده سالري ده او راځم دا بس وروسته مثلا دې ځای کې ورته لیکم چې نسیم دی سیسو دی مثلا چې دی ډاکټر دی او دا چې مثلا عمومي
او دا چې د مثلا سالري د سیسو دا می انتخاب کوي و زه راځم ورته ګوره دا ثبتوم چې ثبت یې کړئ زه راځم ورته ګوره کلیک پر کوم راځم دا راخلاصوم چې کله دې راخلاص کړئ راځم ورته ګوره وینې پر دغه باندې کلیک کوم پر دغه باندې پر ډیټا باندې راځه ورته ګوره وینې پر دې ریفریش آل باندې کلیک وکړه دا ټول ریفریش شي نو ورته ګوره هغه چیزو درته راغلی سیسو هغه لیکنه چې زه په اکسس کې لیکم هغه عموما ټول چیز کې درته راځي اوس نو وایي ته اکسس کور سره کنیکشن سو وایي ویب که تو غواړې چې د انټرنیټ یو صفحه یو پیج ورسره کنیکشن یې هغه دې هم کول چې کنیکشن یې کړې ټیکس فرام فایل داسې سو دا فرام ټیکس داسې کار کوي لکه نوټ پیډ دی وټ پیډ دی اسپاټ دی دا لیکنه که دا ورسره کنیکشن یې دا دې هم کول چې کنیکشن یې کړې برعکس راسه ورته ګوره پر دې ادر سورس باندې کلیک وکړې فرام ادر سورس معنا نور پروګرامونه که زه کلیک پر وکړم ورته ګوره اس کیو ایل دی معنا سرور دی د دې ځای څخه دا پروګرامونه وایي که چیرې په دوه پروګرامونو کې ختیځ لیکنه کړي دا پروګرامونه راکړي د اکسل سره چې کوي کنیکشن یې وصله یې کولی چې ورسره وصل کړي هغه درته راځي صحیح سو عموما دا کار کوي او د هغه څخه وروسته ورته ګوره کیوري ده کیوري دې هم کولی چې کنیکشن یې کوي ورسره کیوري ده صحیح سو اوس کیوري چې دی دننه په اکسس کې راځي صحیح سو دا او شو کیوریز درته ورته ګوره وینې دا کیوري هم درته راځي فرام هم درته راځي صحیح سو دا ورته ګوره ټول د اکسس پورې مربوط دي په هغه کې راځي ریسنټ دی ورته ګوره دا ټول درته راځي وایي که چیرې اصل تا مثلا لیکنه کړې دلته کنیکشن یې هم دې کولی چې کنیکشن یې کړي مثلا زه راځم ورته ګوره دې ځای څخه دغه راخلاصوم اکسس راخلاصوم پر دې باندې کلیک کوم چې کله کلیک وکړئ کریټ ته راځم پر دې باندې کلیک کوم ورته ګوره وینې کیوري ده که نه ده وایي دا کیوري ورسره کنیکشن یې هم دې کولی کړي دا فارم دی سو فارم ورسره کنیکشن یې هم دې کولی چې کنیکشن یې کړي نو عموما ورته ګوره د دې لپاره موږ کولی چې استفاده یې کوو درته رابسي سو دا کار کوي او د هغه څخه وروسته ایکسټینډینګ کنیکشن بیا داسې کار کوي که ته اوس غواړې چې یاره زه ځان ته دا معلوموم سو چې یاره د دې سره چې کنیکشن شوی دی دلته معلومېږي او دلته معلومېږي مشکل نه لري سو اوس که تو غواړې چې دې سره موږ آیا یو شی کنیکشن کړی دی دوه شیان دي درې دي څو دي معنا څو شیان ورسره کنیکټ دي اوس د دې سره خالص ورته ګوره اکسس دی سو نو که تو غواړې چې یاره زه بل پروګرام معلوموم چې آیا د دې سره کنیکټ شوی دی که نه دی کنیکټ شوی نو برابر راسي ورته ګوره پر دې باندې کلیک وکړې چې کله کلیک وکړې دا ورته ګوره دا اکسس دی دا ورته ګوره مخکې ما بله ویډیو جوړه کړې دا دغه دی سو دا ورته ګوره وینې دا د اوس دی دا چې دی مخکینی دی دغه دی دا کنیکشن شوی دی سو منځ کې درته درشوي او که زه راسم ورته ګورم پر دې باندې کلیک وکړم دلته هم درشوي ورته ګوره وینې دا یو نه درشوي چې دا یو نه چې دی کنیکشن شوی دی سو اوس که دا د منځه باسي ریموو کړي چې کیش ختمېږي اوس ورته ګوره دلته پراپرټیز دي کړي دلته هم پراپرټیز دلته کار نه کوي دلته چې کیش کار کوي نو اوس که تو غواړې چې زه دا چې کول د په اړه معلومات غواړم پر دې باندې کلیک وکړه د په اړه چې کیش معلومات درته راځي ریفریش دې چې کیش تازه کوي عموما دا کار کوي سو دا درته راځي نو عموما ورته ګوره د دې لپاره موږ چې کوو استفاده کوو او درته راوستي سو دې څه ول کې دې ته کنیکشن وایي او کنیکشن دې ورته ګوره دا عموما چې شي کار سو دا کار کوي نو دې ځکه څخه مې ست دې ځکه پوری د دې کار یو شی دی ماس کنیکشن دی اوس د چې سره کنیکشن یې د چې سره کنیکټ یې چې د اچ سره کنیکټ یې ورته ګوره عموما چې کیش کنیکټیږي او درته راځي سو دا کار کوي نو نه د پردغونه قدر بسته دغه ډیټا چې دی دا ځکه څخه مې ست دې ځکه پر ټوله ختم سو پر هفته کې داس کې انشاء الله پتا کول بیا به نور درس وایي سو دا کار کوي